چې ماته گرانی کی زکه چې نزار سے بود خالد سے پمخ کی غزل ویل لکمات گرانی السلام علیکم گران مینوال نن مونږ ټول دلته کې مرګري راغون شو یو او په ټول نړۍ کې پښتنو به بار بار زمانه دغه وختونه کوله زموږ د مرګرو به دغه وختونه کوله چې ته داسې موقرا جوړ کړئ چې د منتاسب شاعري د منتاسب دا نوي کلامونه تاسو مونږ ته د سوشل میډیا د لارې دغه یوټیوب او د دې نورو سیزونو د لارې مونږ ته راولېږئ نو ډېر کم داسې موقع را جوړېږي خو نن خدای هغه موقرا جوړه کړه چې دومره درانه او دومره په مینه د پښتو ادب مینان نن دلته کې راغون شوي او د منتاسب مینان منتاسب په ټول نړۍ کې څوک چې د پښتو یو ټکی لوستی شي یا په یو ټکی پوهېږي هغه منتاسب پیژني منتاسب د دې دور د پښتو غزل نماینده شاعر دی د پښتنو د وطن ټولې ستونزې ټولې ستړې په خپله شاعرۍ کې رانغښتې دي او دومره د درد نه ډکه شاعري چې سړی د هغه شاعري هوري نو د خپل وطن سره د خپلې خاورې سره یو طرف ته تړلی کیږي نو بل طرف ته مینه پیدا کیږي بل طرف ته د خپل قام د خپل وطن او د خپلې خاورې لپاره هغه جذبه په زړونو کې پیدا کیږي د خپل ولس لپاره پیدا کیږي دغه مقام را جوړه کړې ده نو زه خبرې نه کوم راځئ چې منتاسب کلامونه در باندې واورو د منتاسب نوې شاعري دغه په کتاب کې چې کومه شاعري ده نن د منتاسب منتاسب ډېره مننه مو کوو چې راغلې او دور خالص صاحب راغلی امیدوار صاحب راغلی رہے دا ٹول دی راغلی دلته کې ناس استا مینان دي او په ټول دنیا کې تم مینان ګورو نو خپل کلام راکو دا ټول نو مخ کې خو هغه ټول ملګرو ته چې دا خواهش ظاهر کړي دي چې لکه زما په سنت سړی اوم واوري هغه ته په دوه لاسي سلام او بیا نزار لا ستاسو او د دې ټولو مشرانو او کشرانو ډېره زیاته مننه کوم چې دغه موقع را برابره کړه حالانکه زه په دې خبره باندې پوه یم چې زه هیڅوم نه یم که یم د دې ملګرو په سر یم او دا هغه ملګرو په سر یم چې څوک زما غونته سړی اورېدل غواړي اورېدل څه چې برداشت کولی غواړي او ما که شعر لیکلی دی یا د شعر په نوم باندې چې ما څه لیکلي دي په دې کې یوه خبره ډېره واضحه ده چې د خپلې خاورې سره د خپل قام سره او د خپل وطن سره په خپل اندرون کې ډېر مخلص پاتې شوی یم او نور د شعر او دغه چې هر څه دي آرټ دی او فن دی د دې مختلف شکلونه کیدای شي مختلفې زاویې کیدای شي څوک به ورته په څه نظر ګوري څوک په څه نظر ګوري خو بیا هم لکه ستاسو نه بغیر دا ممکنه نه وه چې ممتاز دی ممتاز شي دا نن چې ممتاز ممتاز دی دا د خالد په سر دی دا د نزار په سر دی دا د رضوال په سر دی دا د نایل په سر دی دا زما د دې ټولو کشرانو په سر دی که دوی نه وې ممتاز او که درې څلور پنځه کاله مخکې ما شاعري کوله خو نه ممتاز وو نه شاعري هیڅم نه او چې تاسو ممتاز کو نو ممتاز شو او یا چې زما دا ملګری چې کوم په دې نورو ملکونو کې میشته دي مسافر دي هغه ممتاز لکه زه خو یو فقیر او ملنګ سړی یم او ښکاره اعتراف کوم چې اوس هم څه نه یم او مخکې هم څه نه وم او اوس هم کسه یم ستاسو په سر یم او که مخکې هم څه وم ستاسو په سر ډېره مننه ممتاز دغه غزل لکه وی اجازت دی خالد صاحب اجازت ارشاد بے وسی دا زړه مې وران دی زړه یې وران دی بے وسی دا زړه مې وران دی زړه وران دی زړه مې وران دی زړه وران دی واو
گنگ ولاړم کابل جانان روان. گم بی وسی ده زړه مې وران دی زړه یې وران دی گنگ ولاړم کابل جانان روان دی او د تورخم مسی ته ګورم چرت وهمه د تورخم مسی ته ګورم ګورم چرت وهمه په جنت رات چلیدلې د شیطان دی زر زله دا تیر وه لالا د تورخم مزی ته ګورم مزی ته ګورم شرط وهم شرط وهما په جنت را چلے دلې واه ډېر او ناشناس مې دې په روح کې راګټ شو ناشناس مې دې په روح کې راګټ شو ناشناس مې دې په روح کې راګټ شو او سره هنګ استاد بخیر باندې ګران واو ډیر ښه واو سره هنګ استاد نی اوریدلې مهرباني وکي غواو واو واو ناشناس مې دې پروخ کې راګټ شوې او سره هنګ استاد بخیر باندې ګران او زله تاسو صدقه جلال آباد واو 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 بیا وای بیا وای زلتاشم صدقه صدقه جلال آباد تا تخپل جسد سپرلې باچا خان زلتاشم صدقه جلال آباد تا تخپل جسد سپارلې باچا خان دې او چې د نن کې سکوم نو سر مې ټیټ شي چې د نن کې سکوم نو سر مې ټیټ شي لا ټک تر کندهار یو افغان واه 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 حد سه خوشاله په شعر دې کنه ها درس پختون او چې د نن کیسه کوم نو سر میټی شي لا ټک تر کندهار یو افغان او کسو کوای تیر نیمه پیړې سو وایم دا زما په وینو سور داستان دی او یو نوروز به مې کابل کې ممتازولې بنې یا یو نوروز به مې کابل کې ممتاز خدای کریم دې او زما د غارمان دې کلام ډېر ښه ډېر بهتر یو بل کلام لالا د ځوانانو ناست دی ته به دی ته پام کوو دا هم ځوان دی دا هم دغه سړی راته هم ځوان ښکاري جذبې ځوانې دي او نه لکه خپله خبره به مونږ وکړو لکه مطلب دا دی چې ځوانان چې ناست دی ته به هم زلمي دي خالي صاحب اجازه
ما ته د خپل نظر د زور شو دارک لالیه ما ته د خپل نظر د زور شو درک لالیه تشمی در وکتل او ځان شو در نه ورک لالیه ډیر ښه ډیر ښه تشمی در وکتل ځان شو در نه ورک لالیه ما ته د خپل نظر د زور شو درک لالیه تشمی در وکتل او ځان شو در نه ورک لالیه او د یو وجب ملال یو کیف پچا بیر چل را خور دی د یو وجب ملال یو کیف پچا بیر چل را خور دی ما خام دی زیم او یو وران گوند سرک لالی د یو عجب ملال یو کیف پچا بیر چل را خور دی ما خام دی زیم او یو وران غوند سړک لالی او سمر زر زر دی فاصلو تکړه هوار لاله زر زر دی فاصلو زر زر دی سمر زر زر دی فاصلو تکړه هوار لاله په دعاګانو می ورو ورو زیاتی کی شکل لالی سمرا زر زر دی فاصلو تکڑا حوارا لارا پا دعاگانو میں ورو ورو زیادی کی شکلا لیا خدا دی مارون کڑی چه زدہ منظر و نوینا خدا دی مارون کڑی چه زدہ منظر و نوینا رما دی ورانا پاکنا چه خدا دی مارون کی چه زدہ منظر و نوینما چې ضرورت پوری کوي تا پاٹک لالیا واه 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 حد ده سیبا حد ده خدای دې ماړوند کی چې زدا منظر و نوینما چې ضرورت پوری کوي تا پاٹک لالیا او دستا ممتاز د ملنګانو په اول قطار ممتاز د ملنګانو په اول قطار کې او ته د حسن د تمام کلی ملک لالی ممتاز د ملنګانو په اول قطار کې او تو د حسن د تمام کلی ملک لالی دیر.